تقوم يكلاك احد وكو يطالين وكو كميجو بخبال اخورة بنده تري عصد تي دارين الوان بل وصلوان نغولي نوبات همنا من دولتا پډمل سے ګډ عبدالرحمن دای د پتاسیل کالونی سے مرکز کولا وکړای دای په زور په خال کې فیصله کی باتیں وخلی کاچا تا نه بي پاتا چا پړنه لا کې سره سه چوش درته وشایا وانا خبر د دورانی کالې سرتا ما تین دای په 5000 روپیه مړه کې اجراتی کا تیل دای سرخوري بدمارش تا د بیزان خیل ادوا درې ور کی تاړه دي کا سوک نه منیا بیزان خیل ور کی ګلنا د خالین د گوا دی بدمارشې تا کی ریمه خبره د اسمال انډستری سره او پټاون جی بلاک سے دوابر جنینا دی دوا دفترینا دی یو د اسخاتای غیوانو مرنه ورده چیر افغانای دی پټاون چوک سے پسرار سره او وشتل په فیلډر سے پرینه پولیس والا مړکا د وطن امن خراب شوی دی په دا مرډر جنبو وطن سے امن شتا دارا که امن نشتا او یا کور کور تر اندر چدلای امو په دمیشه دوا لشینا وچدل یو سوای و یو شاخوا چای پښتنه نه وکړلا ملګریه نجیب خبر درته وکړه چې په دا خال پر امیر خان دل چې ازبکو ته جگتا کورینا ورکړی وي دغه خال کې نوی ورکړی دغه ریاست دره کړی وي لکه نن چې دلته په موته دره کړی دي فیسبوک سوشل میډیا گوا دو مشت ملګری وی چالو لو دکی مړو دکی داسه وکی هیڅ چې کې مهنات وکا اغي رنگ رو وړای دی مشونر غلی دی مشونو مستقلاګه فیصله کی او امیر امید دی زنه چې مشونو کلک ځاغ پې کی پریاست او ځاغ کی چې تور وستلې دی ته وو بوسا تا پکین سے کوټر ورکا وې کتونې وتا جوړا وې چې چیرې ته بیا دې زوره د میر دا مزای د خور نه وو بوسا پدای غونډه ودا ته وو بوسی وې خوشی نه چکه